اے بی بی صدا خوراک مراک شته خو نو السلام علیکم وعلیکم السلام بچو څنګه یې بابا ته بیا تشرالی یا بچی کله یو زی تلار شم کله بل زی تلار شم خو چې کار نی نو زه د لکار د کم زی نه پیدا کم چې کار رکم نو ځان سره بسره وړم یا خزی دی ورو له سپخ کړی نه دی بل مرګ تاسو کې نه څه کا کوم نو تا کو څه سره وړی دی یا خزی سار لار شم ما خام را شم ز سو کم په اډه کې ناشته ما په مزدورانو په ټولګي کې ناشته ما نو چوس کار نشته نو زه تاسو له کم زی نه راوړم ټول خلک کار نه کوي چتنا کار نشته دی ته کور کینا او لاس ته باندې واچو جو پته سر کا زب کار نه زما خدایا پاک خزانه د جلات می کړی دا جلات می کړی نو خزی ځان د لکار کم زما غړل شین شو خدای بیخ د دې حکومت وبا تا خو چې کم دی کې تپوس کو گرانی اسمان ته تلی دا نو چا سره کار شته نو سو کار کین نو سو کم زا بابا بی بی خوې کنا د لوګي نمړ شو دا کار به تا تکله ملاویږي بابا که پکېږي نه نو زه به هوټل کې مزدوري کوم ځکه چې کور کې سم د خوراک نشته او اوس ته بچیم کار نه ځي او زه په خپل کار نه ځم دا سې کار وکړ په مړي لاس کې واچا او کوټې ته لاړ شه په سوار بل کو خو بي غم او فشا خدایا پاکا خدایا پاکا زه خو دې خزلی ونی کړم نشه مې ساري نو خبره بلې ورا ته گاونډان ته وای چې مون کار نه غاړي نور نه راولې پټه ده کوم باندې ستړي ګرو الله لارو کې ولارو کې خو نه دې پیور پوری کی ور وتا بنکا اډو پرې دېم ته تا ګور کار نشته کار نشته موږ دې ما خراب کړو بخیر بخیر او خیر څنګه چللی بخیر کاشپا کاشه په دې د خور د لاس ډیر په اور کې ولاړې دا څه وی یار زه ټیک پم کار اوس کم دی زه کم ځکه مزدوری وګورم او تا دغه خبره وورې دي کله راته سوي کله راته سوي یار تیخ تل تر اغلم د خوده د پاره د خور دی بیګ ته به غم اوسه زه ورزم اوس په دې لاس په کم ته ځم بابا سره ګزارو کا پینځه لاس کاله ګزارو کا نور ګزارو سره نه کوم بیبی کی دیش بابا ٹھیک کوئی بار مزدوریانی نہیں سب لار ورو جن ما تو معلوم دیا لاغو سڑے براتا نہیں وینجا السلام علیکم وعلیکم السلام دا سترز گو بل امرا غشت دی بپوسه کی ولالم دول خبر می وره دی لکه گزارا کا واخر دی کار نشتا کارونه بشورو شی بیا به کی پخپل دول دنیا کار نه کی او چی دی لاشه تر پار کار نه سندا کی جوړ شوی دی دا کار نه دی یو خو خوره دا خزی سننی خبر کورونو کی ناشتی دا بار مون گرزو کارونه کم دی سلی لیونی کی مم یارو لیونی خدای دی په هرونه باندې سر کی یارو پینزل لسکال ورا لزو چورالا یو خور پریدا دا خبرې بس دوا و تکوا الله بوله خشته شان دې کار ور کی بیا به خپل ځی کار زما ورته دوا نه غړی دې دوا ورته کوا بس دوا و تکوا الله به خیر کی خدایا مور مینه د سم جلات دا بغیر د خیرونه بل کار نشتا مور می وکیل پکاو په ایمان کا عدالت کې چا یو کی سم غټلې سمې بران دې خور زما هو تدا یو سوال دی چې بزان دا کور مروانه و واړه بچی دی دی نو رستا په حالا ضرورت هم لاله مازغه مخه آوازه تا پاها دنو وی یار تا دی ما خراب کن لاله من پسی و تا پسی یا السلام علیکم وعلیکم السلام ایم ایر اورا زیبا دسر خالی نی یار اورا کارونه خراب دی او خپل د خسینا چې کارونه خراب دی یارو کې کې ته زیاده سره شو مخه مخه ما دی زه او چې نه بل کول به تا ته فایده واه مې ته څه به پتا مې مخه زه دا ولې الله په کور کې میولو وړي چې چې نه نشته مې کتا ته چې موږ دې نه لو لا خیر کو اوس کارونه اگر ورته موږ خپل برابر یو خدای الله دې خوشاله کړي مخه مخه خدایا پاکه نو زه سوکم زما خو په ګرځېدو زه رش نه شوه
چې اوس مزدوري نشته نو زه څه وکړم؟ اوس به بیا ښځه چلې وي. مورې، تا خو دا دشکي د ګېټ مخې ته ایښودې دي، په دې ته څه کوې؟ ای مشر ټاکلانو، چې نه پوهېږې که نه، نو بس په ارام کېنې، ته ګوره مخکې چې زه څه کوم. یخزی نو چې زه څه وګټم نو تاله به ار سره وړم که نه؟ د خدای په انصاف یې دا ور خو لرې که که نه؟ نن چې ګټلې دي نه او دغه دشکري ډک کړې نه، نو کور ته را نشي راتللی. یا مورې، که پلار ته مزدوري بلا ونه شوه نو بیا؟ نو بیا څه خوار به بار ګرځي نو؟ چپ چې تاسو کله چې دا سزا ور نه کړم که نه، دوی ځان له کار نه ګوري، اوس به ځان له کار سره ځای کړي. خدایه پاکه، نو زه څه وکړم؟ څه کار وکړم؟ ښځه وی څه راوړه، بار څه شته نه؟ روپیه ګوله بنده، حالات هسې هم خراب دي، او بس په غلا شروع کړه. څوک هسې هم نشته، ورځمه دا غوا چپه کوم. غم د خان خو یې روانه کړه. واورۍ روپۍ ګل جوړ کړه، لاکانو ته لاس واچوه. زه ورځم خان ته ویم چې ستا غوی بوتله، سم جوخ علاج یې وکړي. صبر وکړه، ورته ویم. پلار باندې ډېرې غصې کوي، ښځې له خو نه په کار چې په خاوند باندې دونه غصې وکړي. میمونې خورې، مور مې ډېره ناجیزه کوي، بار مزدوري نشته، نو پلار مې له کوم ځای نه مزدوري وکړي؟ خو مور مې څوک پوهېږي؟ هغو سنډا ته سم لا خو ویل دي. مور نه، هغو سم جج دي جج، اوس مې د پلار په خیر راولي. پکارې مې زړه ستړی شو، ماښام شو، کور ته را نغی، په کور ته به مې څنګه راځي؟ ماما جی سلام علیکم. وعلیکم السلام. مور هم څه شوه؟ کمره کې به ناستې. خورې، ای خورې، چیغې مې نه دي راغشتې خورې، د څه نه چې یریدو مغو شو که نه، عقه د خاوند مې د غلا په کیس کې جیل ته لاړ. بس کور کې دې نه پرېښودو، بار ګرځېدل ته غلا وکړه، پولیسو ګیر کړو، تاڼې ته لاړ. بس تاسو جاړی مو، زه به بس تاڼې ته ورځم، الله به خیر کړي. مورې ودې کتل، ستا د لاسه زما پلار غلاګانې سټارټ کړې وې،
ورته تلاسه جیل ته لاړو اوري دا کور دې پرې غوښتو ورته وته بند کړو هغه دې ته تور ته لمبو ده جاته شو ما ته پته ده چې دا هر څه تا سره زما د خور د وجې وشو چې ته بیا کور نه پرېښودې کله سو کله سو حد تر دا چې ته په غلا کولو مجبوره کړې کمکله ده کاشفا کاشفا ستا خور ډېر ظالمه ده هغې زه سو پیرې د بچو مخکې بې عزته کړم د هغې په سر باندې صرف او صرف دولت پروت وو چې دولت وګټه مزدوري وکړه مکاشه پتا ته پته ده ما خو به ډېر کوشش کو چې اوس مزدوري نه وه نو ما هڅه کړې وي اوس روپۍ ګوله دوی څه وایي چې ته به راخلی شې که نه مکاشه به راخلاصېدل مې ډېر مشکل دي ځکه چې ما یوه غلا کړې وه تا ته پته چې زه غل نه یم او ملک صاحب را باندې درې سوه کیسونه واچول چې په کلي کې سوهنه غلاګانې شوې د هغې ټولې ما پسې کړې پنځه شپږ کاله زمانه زړه صبر کې اشې په خور ته دې ووایه چې مانه پنځه شپږ کاله زړه صبر کې او ورته ووایه چې اوس څه کې هغه کوه تازه دی یا اللہ زولے کے میں خیر واچے مورے خدا یا پاکا آول میں سی سلامت پر کور تا خدا یا راولے کنا مورے چپلار دے والا جیل تا ورسو نوس و تا دوا گانے کے مورے اس جارا ما پجڑا گانو سکار نکی گی فدین خیر غوارا اللہ میں خیر تا کیوا ہے شیر ہم یارو رسنگا چلو شوا یارو تا کم از کم پنځه کال د خاوند نړه صبر کا پنځه کاله کې هغه نه شروع وتی وای خدایا دوبه شوم دا به څه چل کیږي کنه مورې دوبه نه تا غډیر تنگ کړو پغلا جانو دي مجبور کو استاد الله سره جیل ته لاړو خورې دا خرایان میټی کوي زما او استاد الله سره په اور کې ولاړو هغه پغلا کولو مجبور شو اے خلکا دا خدای دا پارا خاوندانو سره دا قسم سلوک مه کوئ کوم چې زما دې خور سره وشو ګنې سبا دا تاسو سره کیدی شي.